بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to IMS Learners, the Khyber Pakhtunkhwa Textbook Board Peshawar. General Knowledge, the Dream Class 20, Yamashumanu, Assalamu Alaikum. Test Edition based on Curriculum 2020. The Dream Class Studentano Munga Padi General Knowledge Book ki takriban so do chapter available. نن به موږ په دې کې دریم چپټر سټارټ کوو. راځئ چې سټارټ وکړو. دا دی پیج نمبر 14 او چپټر نمبر 3. د دې سنوم دی ګوره کنزرویشن آف نیچرل ریسورسز. په دې چپټر کې موږ د نیچرل ریسورسز باره کې خبره کوو چې هغې کنزرویشن به څنګه کوو او دین علاوه پلوشن باره کې به خبره کوو. د پلوشن څو ټایپس دي هغه به وایو. دې سره کنزرویشن نیچرل ریسورسز هغه به هم وایو. دا ټولې خبرې به موږ په دې چپټر کې ډسکس کوو. ښه ګوره کنزرویشن آف نیچرل ریسورسز. کنزرویشن څه ته وایي؟ بچاو یا تحفظ. آف نیچرل ریسورسز نیچرلي قدرتي او ریسورسز مین ذرایعه یا وسایل چې د نیچرل کوم ریسورسز دي د هغې بچاو به څنګه کوو، د هغې تحفظ به څنګه کوو. څومره چې نیچرل ریسورسز دي په دې انوایرمنټ کې، په دې دنیا کې چې څومره ریسورسز دي، مطلب که نه، د هغې د بچاو یا تحفظ به موږ څنګه کوو. ټول نه پیله ګوره چې څنګه د دنیا لکه الله پاک جوړه کړه، لکه بوټي هر څه، مطلب د کوم نیچرل ریسورسز هغه خو وو، خو دا دومره پلوشن ګندګي دا نه وه. دا بیا بعد کې راغله، ځکه چې انسان خپل ځان لپاره دا څیزونه جوړول، که نه، لکه کارخانې جوړې کړې او نورې فکټرینې شوې او ګاډي ماډي او دا لوګي او بټیګانې او نور څه دغې ګندګي، که نه، دا خو د انسان په وجه راغله، که نه. نو پیله کې چې و، که نه، پیله نه دا انوایرمنټ ښه صفا و، مطلب نیچرل ریسورسز دا ښه برابر و او دومره پلوشن نه و. هغه بیا بعد کې راغلي دي. Student learning outcomes دا student لپاره دي، هغوی دي دا وګوري، دا دي ریډ کړي، صحیح ده. بیا راځي ګوره changes in the natural environment. changes mean تبدیلی in the natural environment. natural قدرتي environment mean ماحول. په قدرتي ماحول کې چې کوم تبدیلی کېږي هغه څه دي. ګوره څه د وجې څه تبدیلی راځي په natural environment کې؟ تبدیلی څه د وجې راځي؟ ګوره human beings use available resources. human beings انسانان یا دی use استعمال کرتے available resources. available ستو ای مهیا. resources mean ذرایع in nature for their needs. او پا نیچر کی مطلب انسان جو ذرایع مهیا ہوتے ہیں اسے اپنے ضرورت کے مطابق استعمال کرتے ہیں انسانان یا دی، ٹھیک دا. مطلب سمرہ سیزون چی دی گیا نا، هغه انسان د خپل ضرورت مطابق نیچرل ریسورسز هغه استعمالوي. اکسسیو یوز اف نیچرل ریسورسز. اکسسیو څه ته وایي؟ حد څخه زیاده یوز استعمال اف نیچرل ریسورسز قدرتي وسایل یا ذرایع. افیکټس اثر کرنا انوایرمنټ ماحول ان ډفرنټ ویز. کوم زیاده نیچرل ریسورسز دي مطلب چې څوک استعمالوي د هغې په انوایرمنټ باندې یو خاص اثر دی په مختلفو طریقو په ډفرنټ ویز باندې، ٹھیک ده. لومبے سر ازی deforestation. deforestation څه ته وایي؟ جنگلات کی کټای. for fulfilling پورا ہونا the needs for the growing population. needs ضرورت for the growing of the growing population. growing بلتی ہوئی آبادی، لکه ګوره څومره چې آبادی سی واکی نو دا ګوره ځنګلونه کمیږي، مطلب پټی کمیږي. ګوره کمزې کې پلانټس دي، اوس انسانان سی واکی نو هغوی به خامخا ځان له کور جوړوي، نو هغه پلانټس به کټ کوي. نو ګوره کوم فارسټ دي، ځنګلې دي یا پټي دي وغیرہ، کوم بوټي دي، دا ټول به کمیږي. ولې؟ چې انسانان دا سی واکی نو دوی به ځان له کور جوړوي، ځان له به ځایونه جوړوي. نو دې د وجې کوم بوټي وي، پلانټس وي، نو دا ټول خلک کټ کوي. نو deforestation جنگلات کی کټای کوي، صحیح ده. څه سره تعلق دی؟ growing population سره. دویم سره ځي smoke of factories and vehicles. smoke دوا لوګی ته وایي. of factories په فکټرینو and vehicles او د ګاډو، مطلب کوم فکټرینو کوم لوګی راځي، ګندګي جوړوي په ماحول، ډېر غټ اثر غورځوي، صحیح ده. نو دې د وجې په ماحول کې کوم چینجز راځي، تبدیلی راځي، دا داسې ځونه دي. ګوره
ویکلز او د ګاډو چې کوم لوګي مختلف قسم ګاډو وي څخه لوګي ولي. دریم پلوټډ واټر کوم پلوټډ ګنده اوبه چې دي که نه هغه یادوي. فرام هومز د کورونو نه اینډ فیکټریز او د کارخانو نه د فیکټرینو نه پوه شو. دا د کوم څښا اوبه چې روزي به ته کورونو نالو کې روزي څښا اوبه وي هغه بیا راځي پاک اوبو سره ملاویږي او ټول انوارمنټ به ګنده کوي. ګوره اوبو ته سمندر ته ځي بیا هغه میان هم څکي هغه هغوی باندې اثر هم کوي ټیک ده. بیماریانې ته لګي نو دا ټولې طریقې دي ها. دریم څلورم څه دي ګوره ګاربیج آف هاوسز ګاربیج څه ته وي فضلا دې ته کوره کرکټ کوره کرکټ هم ویلی شي. د کورونو نه چې کوم فضله مضله راځي ګوره فیکټریز فیکټری یادي اینډ هاسپیټلز او د هسپتال نه مطلب دا سر انجن او بوتل او څخه دوایانې وغیره دا هر څه دا سر راځي هاسپیټل نه ٹھیک ده. نو دا ټول چې مختلف راځي نو دا ټول ګندګي جوړوي انوارمنټ ګندګۍ دې د وجې به دې اثر غورځېږي. پنځم دی یوز آف کیمیکل فرټیلایزرز او کوم موږ کیمیکل فرټیلایزر استعمالوو که نه مختلف فرټیلایزر دي خلک په فصلونو دپاره پټو دپاره استعمالوي اینډ پیسټیسایډز او دین علاوه پیسټیسایډز پیسټیسایډ سوی کیمیایي کاد دا هم خلک پټنو لس ورکوي که نه. نو دا ټول د انوارمنټ به دې کې چینجز راولي ښه. بل پس سره نویز پروډیوسډ بای ایروپلین او کوم شور چې ایروپلین پروډیوس کوي نویز څه ته وایي شور ته. پروډیوس بای ایروپلین او کوم جازونه دا جازونه چې کوم شور پروډیوس کوي که نه دا ډېر زیات دا جاز چې پازي دا ډېر زیات شور کوي. جاز چې کله پازي که نه ګرځي نو دا ډېر زیات شور کوي دا د غوږونو پردې شلی سمی ښه. نو دا هم د انوارمنټ کې په د څه ذریعه ده د پلوشن یو ذریعه ده. ویکلز کوم ګاډي چې د دوی شور وغیره اینډ مشینز او مختلفو مشینونه مختلف مشینونه هر څه دا به دې انوارمنټ باندې اثر کوي صحیح ده. اوس راځو دې بل پیج ته پیج نمبر 15 ته. دلته وګوره یو دوه تصویران را یو د کلین انوارمنټ او بل د پلوټډ انوارمنټ. کلین انوارمنټ څه ته وایي صاف ماحول او پلوټډ انوارمنټ آلوده ماحول. لکه دې تصویر کې تاسو وګورئ ګوره اوبه دي څنګه ښایسته پاکې دي. دلته دا بوټي دي شنه بوټي دي ښایسته ګوره یو شان ښایسته راختي دي غټه غټه. دې نه علاوه دلته وګورئ دا وګوره دا دې ته څه وایي وایمل وایمل دا ګوره هوا باندې تابیږي بجلی جوړوي دا کور دی ګوره څنګه ښایسته ماحول دی. ماحول ښه صفا دی وریځې ته وګوره آسمان هم ښه شین دی ټیک دی که نه. ګوره دا رنګ کې دا بجلی جوړوي خو دا شور نه کوي بس خپل هوا یې تاوي او بجلی ته خلک حاصلوي دې ته وایم میل وایي. او بیا د دویم پلوټډ انوارمنټ دې تصویر کې وګورئ ګوره همدغه بوټي دي دا دلته وچې شوي دي پاڼې ته غورځېدلي دي دوړه موړه دا لوګي دی وګوره دغه شان وریځې ته وګوره څنګه هر څه ګنده شوي دي. ماحول ته وګورئ اوبو ته وګورئ دا هم څخه شوي دي. دې نه علاوه دلته وګورئ بجلی ستنې دي وګوره بجلی مجلی پکې ځي او دا ټول دا وګورئ ګندګي ده که نه. کور ته وګورئ بټۍ دي وغیره دا کورونه ماحول ته وګورئ څومره ګندګي جوړه کړې ده. نو دا مختلف ګندګي ده ګوره دلته دې ته اوبه څنګه څښا شوي دي. دا ټول لوګي موګي دا هر څه دې ځای ته روځي که نه. دغه شان کورونه هر څه نه دې ته اوبهګانې راوتي څښا نو بس دا هر څه ځان سره ماحول ګندګي. نو ګوره یو کلین انوارمنټ شو یو پلوټډ انوارمنټ شو. بیا راځي اکټیویټي وی میک ا چارټ الستریټ هاو کین یو کنزرو واټر ګیس اینډ الیکټریسټي ات هوم. وی تاسو یو چارټ جوړ کړئ الستریټ مین شایع کرنا هغې باندې بیا شایع کوي چې مونږ به څنګه بچاو کوو د څه شي واټر ګیس اینډ الیکټریسټي مونږ به د هغې بچاو څنګه کوو په خپل کور کې د اوبو د ګیس او د بجلۍ. لکه ګوره د بجلۍ به څنګه کوئ فار اگزامپل تاسو یو لایټ یا یو پکې په کار وینئ دوی ملګوئ دا د بجلۍ بچاو کوئ. دې نه علاوه د اوبو ګوره که یو لوټه اوبو په کار وینئ تاسو یو استعمالوئ مطلب سیوا اصراف مه کوئ دوه مه استعمالوئ زیات یو بالټې مرالئ چې څومره ضرورت هغې مطابق استعمالوئ ټیک شو. ګیس دغه شان یو چوله په کار ده یو چوله لګوئ بله نه یې په کار نه دویمه مه لګوئ. نو دا ټول د دې بچاو دی دا به تاسو په چارټ باندې وایي جوړ کړئ او شایع به کوئ ښه. بیا راځي پلوشن. پلوشن څه ته وایي الودګي ده هغه څیز چې هغه ګندګي جوړوي او ماحول څښا کوي مطلب که نه. او دې ته به څه وایي الودګي پلوشن. نو سموک ګوره سموک هارمفول ګیسز اینډ کیمیکل میټر. سموک څه ته وایي دوه الوګي یادوي هارمفول ګیسز کوم زهریله ګیسونه چې دي اینډ کیمیکل میټر اور کیمیایي ماده آر پلوټینګ انوارمنټ. دا ماحول څه کوي څښا کوي کاز بای هیومن اکټیویټیز
چې د هیومن اکټیویټیز په وجه څخه کیږي. صحیح ده، مختلف هیومن اکټیویټیز راځي لکه بټیګانې دي او دا نور وغیرہ فیکٹریز، دا ټول هیومن کوي کنه، نو دې د وجه د انوایرمنټ خرابیږي. اټ هیز بین میکنګ انوایرمنټ، اټ هیز بین میکنګ یو میکنګ می بنا انوایرمنټ ماحول هارمفل ټو لیوینګ ارګنیزم، او دغه سیزم دغه د انوایرمنټ هارمفل جوړوي د څه لپاره، لیوینګ ارګنیزم لپاره، ځکه چې هغوی ساه اخلي، دا ټول هر څه په هغوی باندې ډیپینډ کوي. د انکلوژن آف هارمفل کنټینټس، inclusion of harmful contents harmful contents in the environment to my whole key is called pollution. agi to basawi pollution inclusion satawi shamil hona shamil badi har sagi sish shamil di kam harmful contents chi dab ke shamil na dab sakas kai dab pollution kas kai. pollution is of different kinds of the pollution different kinds di mukhtalif contents satawi azata berazi gora land پولوشن لومبه دی لینڈ پولوشن لینڈ پولوشن څه ته وایي زمینی آلودگی دویم دی واټر پولوشن واټر پولوشن څه ته وایي پانی کی آلودگی دریم دی ایئر پولوشن هوا کی آلودگی او څلورم دی نویز پولوشن مین شور کی آلودگی دا څلور قسمه ټایپ دی د پولوشن مین صحیح ده اوس راځو دی بل پیج ته دیبل پیج ته تاسو وګورئ پیج نمبر 16 د تصویرانی ما سره راکړی دی پکچرې راکړی وګوره دلته مختلف ګندګي پرته دا څوک ګندړي څوک راوړي دا وګوره ډېر انوارمنټ یې ګنده کړی دا پلوشن دی ښه دیبل تصویر کې وګوره اوبه دي اوبو غاړو ته دا ګند راغلی دی وګوره مختلف ګند بلا ده دا هم پلوشن دی دیبل تصویر کې وګوره بټۍ ګانې دي دا لوګي موګي جوکړي ټول انوارمنټ یې څخه کړی دی صحیح ده دې تصویر کې تاسو وګورئ وګوره دا یو سړی دی وګورو مانی لازې ښې دلته لوډ سپیکر لګي ریل ګاډی دی جازونه پاسي او دا وګوره مختلف شور شرابه دا لوډ سپیکر هم دي شور دی د ده په دماغ یې درکړی وګوره نو دا ټول پلوشن دی دا هم د پلوشن یو ټایپ دی نو دا ټول پکچرې چې ما سره کړي دا په پلوشن والا پکچرې دي دا هر څه پلوشن کلاس کوي امید لرم تاسو ټول به په دې ځای پورې پوه شوي وي انشاءالله بله ویډیو کې به موږ تاسو ته د دې کوم دویمه حصه دا کنزرویټ نیچرل انوایرمنټس دا به کوو او بیا ورپسې د دې اکسرسایز هم کوو صحیح ده دې سره موږ ویډیو سره ترسي موږ لرا کې اجازه ته الله حافظ